یو قطعه ده چې د رحمان وینا په هغه وخت کې ټیک وه شاکر صاحب د رحمان وینا په هغه وخت کې ټیک وه بادشاهي د ملنګانو په دعا شي خو د دې دور لیډر کله ثابته څوک چې وسټي بوټان هغه باچا شي نه مهرباني د رحمان وینا په هغه وخت کې ټیک وه بادشاهي د ملنګانو په دعا شي خو د دې دور لیډر کړله ثابته څوک چې وسټي بوټان هغه باچا شي او یو هایکو ده په ترقۍ کې د یو بل سره په ضد روان دي په ترقۍ کې د یو بل سره په ضد روان دي خلک وزاري تړي ځان پسې مریض ته خیږي مړه موږ د علي شاه مور کنځلو ته لا خاندو او بله مننه مهرباني بس بیا نشته خو دا چې بله یو هایکو ده یو شاعر د بل شاعر په سینه ناستو یو شاعر د بل شاعر په سینه ناستو چا ویل ظالمه پرېږده ګینې مړ شو ویل خپلې ویل او زما کلام نه تښتي او ټپهیزې دي یو څو چې ځان دې نور خلاص ته دې جنجال کا ځان دې نور خلاص ته دې جنجال کا داغونه پاک له دې دیوال کا او نسوار دې توکه خوله کنګال کا ستا د کوټې نه د غوجلې بوی راځي نه بله ټپهیزه ده چې یوه ریړه دې را سره وي هم زړه خره دې را سره وي چوکه اوږده دې را سره وي او سبزي تازه دې را سره وي په دې باندې بس تاسو کلي ته درځمه او بله ټپهیزه ده چې کړی مې بیا د سبق نیت دی نقل کول زما عادت دی کشمه پیل دا مې قسمت دی یاد د ټیچر مې نصیحت دی بډې جیبونه دې خډک راوړه مینه او بله ټپهیزه ده په قصابانو به دې وژنم په ظالمانو به دې وژنم په دوایانو به دې وژنم او په ډاکټرانو به دې وژنم بیمار لایلي استا دې خدای ملګری شي نه او بله ټپهیزه ویم به یو ټپهیزه به بله ویم مه راپاسېږه کښېنه ده ته وایه چې لږ کښېني یار تاسو نیمه شپه کې شوې رایاده دې خویندو ته یې ډالۍ په نیمه شپه کې شوې رایاده یوه بجه کې شوې رایاده په لمر خاته کې شوې رایاده او خاص په غرمه کې شوې رایاده له ډېره غمه مې ټول شپور خوړلی وونه او شاد شم بس یو اخري بیا مزمه شاد شمه کڼ شمه جانانه داسې غونډ منډ شمه جانانه ځوان شمه ټنډ شمه جانانه او بیا خو دې کونډ شمه جانانه ته کونډه مه شې زه دعا درته کوم